د پښتو ژبې د تکړه او نوموتی شاعر سید عبدالخالق صادق اغا پر شاعري او ژوند معلومات درسره شریکوو. راسره واورئ. سید عبدالخالق صادق د ارواښاد میر اغا زوی په 1420 هجري کال په کندهار ښار دوهمه ناحیه کې د منجاریانو په کوڅه د مرحوم سید عبدالمنان اغا چې مشهور په سید میر اغا دی د وخت د مشهور عالم په کور کې زیږیدلی دی. کله چې نوموړی ارواښاد ژوندی و په خپل ژوندلیک کې یې لیکلي دي چې تر 12م ټولګي پورې یې په بېلابېلو ښوونځیو کې خپلې زده کړې ترسره کړې او نور دودیز دیني علوم یې د کندهار په ګڼو دیني مدرسو او جوماتونو کې ترسره کړي دي. له 8 کلنۍ څخه یې شعرونه لیکل چې تر دې مهاله یې تر 100 ډېرې شعري ټولګې خپرې سوي دي چې اکثره کتابونه یې په دودیزه بڼه چاپ شوي چې د کندهار کتاب پلورونکو د خپل ذوق او شوق له مخې د ده ځینې ټولګې خپرې کړي یا هم ځینو کسانو د سندرغاړو له خولو د ده شعرونه لیکلي او بیا یې په کتابي بڼه چاپ کړي دي. لکه څنګه چې مخکې د سندرغاړو یادونه وشوه، د ارواښاد سید عبدالخالق شعرونه زیاتره د سندرغاړو لخوا په سندریزه بڼه هم تر مینوالو رسېدلي دي، لکه ارواښاد عبیدالله جان کندهاری چې د صادق صیب شعرونه د هغه هنر او د نوموړي خوږ اوازه سندرغاړي د غږ او موسیقیت هنر د صادق صیب شعرونو ته افاقیت ور په برخه کړ. دغه راز سید محمد او د کندهار نور سیمه ییزه سندرغاړي چې اوس یې هم شعرونه په ترنم کې وایي. د ځینو مهمو خپرو شویو کتابونو نومونه یې دا دي: د مرجانو امیل، منتخبات صادق، همیشه بهار، کلیات لومړی ټوک، کلیات دوهم ټوک، د هیلو کاروان، د کندهار ښکلا، د ادب طلوع، همیشه ګلزار، د حسرت اوښکې ډیوه او داسې نور. د غزل ترڅنګ نشریې، قطعې، څلوریزې طنزیه شعرونه، طنزیه منظوم، داستانونه، ترجیع بند، ترکیب بند او نور لیکلي دي. که څه هم د مجاهدینو حکومت تر مهاله یې ارګ بازار ته نږدې د معاملاتو د لارښوونې دفتر درلود، خو تر هغه وروسته یې د ژوند شنه ونه د خزان له هغو تباه کوونکو وحشي بادونو سره مخ شوه چې زموږ د کړېدلي هېواد د ډېرو انسانانو هغه ورسره لاس و ګرېوان وه. البته که څوک دغې سیمې ته سر ورښکاره کړي، د یوه 2 پوړیزې زړې ودانۍ پر 2م منزل د یوې برنډې مخې ته لیکل شوي دي: رهنمایي معاملات سید عبدالخالق صادق شاعر. دا کرښې په تور خط لیکل شوي دي. په وروستیو کلونو کې نوموړي هم ځینې شعرونه په خپل غږ کې ډیکلمه کړل چې د کیسټونو په بڼه بازار ته راووتل او اکثره یې اصلاحي، انتقادي او ټولنیز شعرونه وو چې ځوانانو به دا کیسټونه رانیول او څرنګه چې د طالبانو د حکومت پر مهال پر موسیقۍ بندیز لګېدلی و، نو ځوانانو او سپین ږیرو به دا شعرونه اورېدل. پر ځینو طنزیه بیتونو به یې خندل او ځینو اصلاحي او انتقادي بیتونو ته به یې سرونه ښورول. نوموړي د ولسي شاعرۍ په ډګر کې د لوی کندهار په کچه یو ملي ریکارډ ټینګ کړی، نه یوازې په کندهار کې بلکې د ټولې حوزې په کچه یې ځان ته ځانګړی محبوبیت ترلاسه کړ. په دې ولایت کې بل داسې شاعر نشته چې د ده تر کچې یې شعرونه ترنم کې ویل سوي وي. صادق په ولس کې یو محبوب شاعر دی. ښایي د ده په څېر ګڼ کسان په دې ډګر کې رامنځته سي، خو د ده په کچه به محبوبیت ترلاسه نه کړي. د شعر اکثره مینوال یې نالوستي کسان دي، ځکه د ده شعرونه د سندرغاړو په اوازونو او د موسیقۍ په سر و تال کې رانغاړل شوي او په ټول ولس کې حل شوي دي. په کندهار کې به د لوستو او نالوستو کسانو په ګډون داسې څوک نه وي چې د دې ښاغلي 1-2 شعره یې په یاد نه وي.
که څه هم تکړه او برلاسي شاعران ډیر وو او اوس هم شته، خو د صادق ذهني او فکري اړیکې له سندرو سره ډیر وو چې اوس یې هم د پخوا په شان په ډیرو مجلسونو او ناستو کې شعرونه پر ژبو ګرځي. د همدې محبوبیت له مخې د کندهار ټول خلک ورته درناوی کوي او په درنه سترګه ورته ګوري. ښاغلی صادق ډیر فقیرحاله وطن دوسته رحمدله شخص و. د نوموړي په شاعرۍ کې ډیرې ښکلې بیلګې شته، لکه د هر چا چې مخامخ و مخ ته ناست هغه دلبر وي، هره شپه یې د شب قدر هره ورځ یې دا اختر وي، د هر چا چې و بغل ته ناست وي یار او غیبا دواړه، پر یوه خوا بې سپوږمۍ وي پر دا بله خوا بې پر وي.